دلو یو مهربان خدای په سپیشلی نامه درنو لیدونکو سلام خبری ساعت خر اخلاص نن دوشنبه د مرغوم دولسمه او د جنوري میاشتې دریمه په بخنه سره دویمه په پیل کې هم د خبرونو سرټک د پاکستان د کورنیو چارو وزیر څرګندونو ته د کابل غبرګون د ملي دفاع وزارت سرپرستوی افغانستان بې څښتنه نه دی او له خپلې ځمکنۍ بشپړتیا دفاع ته چمتو دی. وایو چې په شکل د اشکالو افغانستان منځوي کې او دغه تروریستي ترهګرې ډلې ټپلې افغانستان ته رالیږي چې تر څو په هغو بشري جنایاتو لاس پورې کړي چې نړیوال ته ښکاره کړي چې افغانستان د ترهګرو ډلو ټپلو زاړه. د پاسپورټ د ویش لړۍ له درېدلې پاتې کېدو شکایتونه هیوادوال وایي نږدې درې نیمې میاشتې کېږي چې پر مخې د پاسپورټ ریاست فعالیتونه بندي. این پیش از رمضان ثبت نام آنلاین کرده بود تا حالا دیگه نگرفتیم، یعنی نوبت نرسیدم، روندش متوقف شده. دا چې د پاسپورت د ویش بهیر بار بار څو ځلې وځنډېدو خو د ستونزو له امله ځنډېدو. د خپلو حقوقو د نه ورکړې له امله د متقاعدینو اعتراض. متقاعدین وایي له اقتصادي ستونزو سره مخ دي او د خپلو کورنیو اړتیاوې نشي پوره کولی. ټول نن ورځ ډېر په دې مشکله اقتصادي مشکلاتو باندې ګرفتاره دي، فامیل نه په غاړه دي، فامیل لري. تر بودیجې سال روان ما حدودا 4 میلیارد افغانۍ برای معاشات متقاعدین تخصیص کردیم و او منتظار است امرش بیا از متخصیص پرداختشان شروع میشه. د افغانستان پر ترانزیټي توکو د اسلام آباد نوي محدودیتونه. مسؤلین وایي دغه محدودیت به له اسلام آباد سره د کابل پر سوداګریزه راکړه ورکړه بد اغېزه وکړي. او پر اوکراین د روسیې د بریدونو زیاتوالی. زلینسکي وایي د نوي کال له پیل سره هم مهال پر کیف د روسي ځواکونو بریدونه زیات شوي دي. خیر اخلاص، محمد نسیم ستانکزایی یم. ملي دفاع وزارت د پاکستان د کورنیو چارو وزیر د وروستیو څرګندونو په غبرګون کې وایي چې افغانستان بې څښتنه نه دی او د تل په څیر له خپلې ځمکنۍ بشپړتیا دفاع ته چمتو دی. ملي دفاع وزارت د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره په افغانستان کې د پاکستاني طالبانو د تحریک د پټنځایونو موجودیت ردوي او وایي چې دغه ادعاګانې به د دواړو هیوادونو پر اړیکو بد اغېز وکړي. تر دې وړاندې د پاکستان د کورنیو چارو وزیر ویلي چې که کابل په خپله خاوره کې د پاکستاني طالبانو د تحریک د پټنځایونو د له منځه وړلو لپاره کار ونه کړي، ښایي اسلام آباد د هغوی پر پټنځایونو برید وکړي. د سرپرست حکومت دفاع وزارت د افغانستان په خاوره کې د پاکستاني طالبانو تحریک د حضور په تړاو د پاکستان د کورنیو چارو د وزیر ادعا رد کړه. د دفاع وزارت خبر پاڼه وایي چې له اسنادو او شواهدو پرته ادعاوې به د دواړو هیوادونو اړیکې زیانمنې کړي. دغه وزارت زیاتوي چې د هیواد له ځمکنۍ بشپړتیا دفاع ته چمتو دی. ښه خبره به دا وي چې دواړه طرفونه مسله جمعیه د خبره وکړي او خپله موضوع او خپل مشکل سره حل کړي. د سیاسي چارو ځینې شنونکي د کابل او اسلام آباد وروستۍ څرګندونې اندېښمنوونکي ګڼي. د شنونکو په وینا د دواړو هیوادونو چارواکي باید خپلې ستونزې له ډیپلوماټیکو لارو حل کړي. پاکستان غواړي چې په شکل د اشکالو افغانستان منځوي کې او دغه تروریستي ترهګرې ډلې ټپلې افغانستان ته رالیږي چې تر څو په هغو بشري جنایاتو لاس پورې کړي چې نړیوال ته ښکاره کړي چې افغانستان د ترهګرو ډلو ټپلو زاړه ده. طبعا یک سلسله چالش ها و موانعی را در قسمت عادی سازی روابط افغانستان و پاکستان در قسمت نقش داره. بلخوا د پاکستان د ډان رسپانی د رپورټ له مخې امریکا متحده ایالتونو د 2023 کال په بودیجه کې د افغانستان او پاکستان ترمنځ د پولو د امنیت د ټینګښت لپاره 15 میلیون ډالر په پام کې نیولی دی. دا په داسې حال کې ده چې پرون د پاکستان د کورنیو چارو وزیر ویلي دي چې که کابل په افغانستان کې د پاکستاني طالبانو د تحریک د پناه ځایونو د له منځه وړو په برخه کې ګام پورته نه کړي، ښایي اسلام آباد د نړیوالو قوانینو له مخې پر هغوی برید وکړي. کابل کې د تېرې ورځې برید له کورنیو او بهرنیو غبرګونونو سره مخ شوی دی. قطر او ایران په بېلابېلو خبرپاڼو کې د دغه برید له زیانمنو شویو سره خواخوږي څرګنده کړې ده. پخواني ولسمشر حامد کرزي دغه برید د بشر ضد جنایت او د ټولو انساني ارزښتونو خلاف بللی دی. د یکشنبه په سهار د کابل پوځي هوایي ډګر مخې ته چاودنه وشوه چې له امله یو شمېر کابل ښاریان ووژل شول او یو شمېر نور ټپیان شول.
یو شمیر کابل خاریان د پاسپورت د ویش لړۍ له دلیلدلي حالت شکایت کوي. دوی وایي نږدې درې میاشتې کېږي چې د ګڼ شمېر هیوادوالو پر مخ د پاسپورت ریاست فعالیتونه بند دي. خو د پاسپورت ریاست ویاند وایي چې لا هم په یاد ریاست کې رامنځته شوې تخنیکي ستونزه نه ده حل شوې او ډېر ژر به خلکو ته د پاسپورت د ویش لړۍ بیا پیل شي. د پلازمینې یو شمېر اوسیدونکي د پاسپورټ د ویش بهیر په ټپه درېدو ته اندېښمن دي او له اسلامي عمارته غواړي چې پر دې ستونزې غور وکړي. د کابل یو شمېر اوسیدونکي د پاسپورټ له عمومي ریاسته غواړي چې خپل فعالیتونه بېرته پیل کړي. عین پیش از رمضان ثبت نام آنلاین کرده بودم تا حالا دیگه نگرفتیم، یعنی نوبت نرسیدم، رواندش متوقف شده. رواند پاسپورت باید هر چیز زودتر شروع شود. یک مسلم شهروند است. حمیدالله د پاسپورت د اخیستو لپاره له بلخه کابل ته راغلی دی. دی وایي د کورنۍ یو غړی ناروغ دی او بهر ته د هغه د بیولو لپاره پاسپورت ته اړتیا لري، خو له ورځو انتظار سره سره پاسپورت نه ورکول کیږي. بعضی ها میگه که از ما زیاف مانده، 20 روز مانده، یک ماه مانده، دیگه کسا رو نمیم بری ما خو در موجه ایلا دو هفته تال خورد، اک 15 روز. یو شمیر محصلان هم د پاسپورت د نلرلو له عمله ندی توانیدلی چې د لوړو زده کړو لپاره بهر ته ولاړ شي. توزیع پاسپورت برای مریضا و محصلین اگر بازم هست خیلی کند است. از امارت اسلامی میخواهیم که در این مورد اقدام جدی نماید. د پاسپورت د عمومي ریاست ویاند وایي تر اوسه په دغه ریاست کې تخنیکي ستونزې نه دي حل شوي، خو د پاسپورت د ویش د بهیر د بیرته پیلیدو لپاره هڅې روانې دي. هیلې شته دي او په دې برخه کې زموږ هڅې ګړندۍ دي. دا چې د پاسپورت د ویش بهیر بار بار څو ځلې وځنډېدو خو د ستونزو له امله ځنډېدو. د هیواد په ولایتونو کې د ډېری هیوادوالو پر مخ د پاسپورټونو د عمومي ریاست فعالیت درېدلی دی او د دغې ریاست مسؤولانو اعلان کړی چې د ناروغانو او یو شمېر نورو خلکو لپاره د پاسپورټونو د ویش بهیر پادي توګه روان دی. یو شمېر متقاعدین په وروستي یو نیم کال کې د خپل تقاعد د حقوقو د ځنډېدو له امله شکایت کوي. دوی وایي چې له اقتصادي ستونزو سره مخ دي او د ژمي په دې سړه موسم کې د خپلو کورنیو اړتیاوې نشي پوره کولی. خو د مالیې وزارت وایي چې د متقاعدینو د حقوقو ورکړې لپاره یې یوه طرحه چمتو کړې او د توشیح لپاره یې کندهار ته لیږلې ده. دغه میرمن یوه متقاعده ده چې د خپل تقاعد د تنخوا د اخیستو لپاره یې غږ پورته کړی دی. دا وایي څه باندې دېرش کاله ښوونکي وه، خو له څه باندې یو نیم کال راهیسې د تقاعد معاش نه دی ورکړل شوی. ایلینا وایي چې د ژمي په رارسېدو سره له جدي اقتصادي ستونزو سره مخ ده. زمستان هیچ چیز نمانده، مینه میبینی خانه هیچ چیز نمانده، در اینجا 4000 پکرا میدیم، سه فامیل هستم، سنویم دیگه، اصلا هیچ چیز نداریم که بخوریم. دغو متقاعدینو د خپلو تنخواو د ترلاسه کولو لپاره اعتراض کړی دی. دغه اعتراض کوونکي له اسلامي امارت غواړي چې ژر تر ژره یې د تقاعد تنخوا ورکړي. اگر بگویم به سوی تغذی گرفتار شدن اطفالشون میتونن که از خانه به خانه یک دفعه مراجعه بکنه دیده شود. مدت یک و نیم سال میشه که امارت اسلامی آمده امروز به سبا امروز به سبا دایی ما دو ما دایی ما دایی ما بر حق حقوق ما داده نمیشه. به دی وطن ته خدمت کرده، په صداقت خدمت کرده ده، ټول نن ورځ ډېر په دې مشکله اقتصادي مشکلاتو باندې گرفتاره دي، پامیل نه په غاړه دي، پامیل لري. د مالی وزارت وایي چې د متقاعدینو د تنخواو د ورکړې طرحه یې چمتو کړې ده او توشیح ته یې په تمه دي. در بودیجې سال روان ما حدودا 4 میلیارد افغانۍ برای معاشات متقاعدین تخصیص دادیم و اوم انتظار است امرش بیا از امو تخصیص پرداختشان شروع میشه و پرداختشان امو طبق سابق از روی کارتشان معاشایشان به اکانت ها که اینا در بانک ها داره اونجا بهشان پرداخت میشه. د مالی وزارت د شمیرو له مخې 1,900 متقاعدینو چې څه باندې 10,000 ښځې دي خپلې کلنۍ تنخواوې نه دي ترلاسه کړې. د اوبو او انرژۍ وزارت سرپرست له ازبکستان څخه تر راستنېدو وروسته وایي چې د کابینې سرپرست وزیران د سفر له محدودیت سره مخ نه دي او کولی شي د بشري مسایلو په هدف نورو هیوادونو ته سفر وکړي. د اسلامي امارت د کابینې دغه چارواکی زیاتوي د ازبکستان د وارداتي برېښنا د تړون غځولو په موخه تاشکند ته سفر کړی و چې د دغه سفر په پایله کې به د کابل او یو شمېر نورو ولایتونو د برېښنا د پرچاوۍ ستونزه حل شي.
د اوبو او انرژۍ وزارت سرپرست د دوشنبې په ورځ له ازبکستانه کابل ته راستون شو. د اسلامي امارت دغه چارواکی وایي سرپرست وزیران د سفرونو له محدودیت سره مخ نه دي او د بشري مسایلو په موخه نورو هیوادونو ته سفر کولی شي. دا تر اوسه پورې د اسلامي امارت کوم وزیر صاحبان چې ځي چې هغه په یغه کې مثلا هغه پروژې چې هغه بشري دي په یغه کې دنیاوالو هم تر اوسه پورې څه نه دي کړي او پابندي د خاص نسته زموږ په سفرو باندې کوی خو دا اوس سفر باندې به بیا پابندي لګېدلې وه داسې مشکل نسته انشاءالله. د اوبو او انرژۍ وزارت سرپرست وایي په دغه سفر کې له ازبکستان سره د وارداتي برېښنا تړون تمدید کړی چې له مخې به افغانستان ته 440 میګاوټه برېښنا ورکړل شي. قرارداد کې صورت گرفته تقریبا 440 میګاوټ برخاست کې امیر در قرارداد چی شده گنجانیده شده تیب کمی مواد قرارداد اونا بری ما برک میته انشالله. اخو د افغانستان برېښنا شرکت له کورنیو او بهرنیو پانګوالو غواړي چې په افغانستان کې د انرژۍ په برخه کې پانګونه وکړي. موږ څه موده وړاندې د چین څخه د چین هیواد څخه د سوداګرۍ خونې استازي راغلي وه. هغوی د زغالو په برخه کې د برېښنا د تولید په برخه کې پانګونې ته زړه ښه کړی دی او هغوی غوښتنه کړې ده چې موږ غواړو په دغه برخه کې تاسو ته 1500 میګاواټه برېښنا تولید کړو. د افغانستان اتیا سلنه برېښنا له ایران او د منځنۍ اسیا له هیوادونو په ځانګړې توګه ازبکستان، ترکمنستان او تاجکستان واردېږي او 40% پاتې برېښنا د اوبو له بندونو او حرارتي او لمریزې برېښنا برابرېږي. عدلیه وزارت په کابل کې د معاملاتو د لارښوونې 83 دفترونه وتړل. د دغه وزارت ویاند وایي چې یاد وزارت د معاملاتو د لارښوونې 193 دفترونه څارلي او له دې ډلې 83 دفترونه د غیر قانوني فعالیتونو له امله تړلي دي. نوموړی زیاتوي چې د دغو دفترونو د تړل کېدو لاملونه د جوازونو صادرول په جعلي پاڼو کې معامله او د بېلابېلو نمایندګیو فعالیت دی. د یادو دفترونو د تړل کېدو وجې یوه دا ده چې دوی په جالي سیټو باندې فعالیت ترسره کوي، یا یې هم جوازونه ختم شوي یا بغیر له جوازه دوی خپل فعالیت کوي. ازبکستان کې یو پوهنتون افغان زده کړیالانو ته د ریل پټلۍ مدیریت او ازبکي ژبې زده کړې ورکوي. د دغه پوهنتون مسؤلین وایي چې له تیرو دوو کلونو راهیسې له افغانستانه هیڅوک دغه پوهنتون ته د زده کړو په موخه نه دي ورپېژندل شوي. دا د ازبکستان په ترمیز ښار کې د افغان محصلینو لپاره ځانګړی شوی پوهنتون دی. یو شمیر زده کړیالان چې وروستیو کلونو کې دغه پوهنتون ته د زده کړو په موخه ورپېژندل شوي د ریل پټلۍ مدیریت او ازبکي ژبې په څانګو کې پر زده کړو بوخت دي. درسونه مو استادان مو له تشکین څخه راځي او درسونه مو ډېر عادي روان دي ماشاءالله. د اینجا برای ما همه شرایط آماده کدگی است و از لحاظ همه چیز مکمل است. ما د اینجا درس میخوانیم. افغانستان له څو لسیزو وروسته تازه د ریل پټلۍ جوړولو په برخه کې ګامونه اوچت کړي دي. یو شمیر محصلین چې دلته د ریل پټلۍ مدیریت په برخه کې زده کړې کوي هیله من دي چې د زده کړو له پای ته رسېدو وروسته به په کور دننه ورته د کار زمینه برابره شي. برای ما زمینه ی کار را مساعد بکنن ما بتانیم در افغانستان به عنوان یک شهروند، به عنوان یک محصل ادای دین خود بکنیم. در آینده کشور ما، در کشور خود ما رفته در خلق ما خدمت کنیم. په همدې حال د دغه پوهنتون مسئولین وایي وروستیو دوو کلونو کې له افغانستانه هیڅ محصل دوی ته د زده کړو په موخه نه دی ورپېژندل شوی. اساسي مقصد بو افغانستاننن د افغانانو لپاره د ځانګړي شوی پوهنتون بنسټیزه موخه د زده کړو په پار د افغان ځوانانو راجلبول دي سو هغوی بیرته خپل هیواد ته ستانه او خپل خلکو ته د خدمت جوګه شي. دا مهال موږ دغه پوهنتون کې د 800 زده کړیالانو گنجایش لرو و موږ غوښتل چې د تازه زده کړیالانو د نه ورپېژندل کېدو په تړاو د لوړو زده کړو وزارت نظر هم ولرو خو له پرله پسې هڅو سره سره بریالي نه شوو. د ویلو ده چې دا مهال څه باندې 100 افغان زده کړیالان په دغه پوهنتون کې پر زده کړو بوخت دي او د 900 نورو محصلینو لپاره د زده کړې امکانات هم شتون لري.
اقتصادی خبرونو ته خره خلاصته افغانستان پاکستان د سوداګری ګډه خونه وای چې اسلام آباد د افغانستان پر ترانزیتي توکو محدودیت لګولې ده. دغه خونی مسولین زیاتوي چې دغه محدودیت په اسلام آباد سره د کابل پر سوداګری زړه کړه ورکړه بد اغیز وکړي. بل لور ته د صنعت او سوداګری وزارت ژمنه کوي چې دغه ستونزې د حل لپاره به هڅې وکړي. د افغانستان پاکستان د سوداګری ګډه خونه وایي چې پاکستان د افغانستان پر ترانزیتي توکو نوي محدودیتونه لګولي دي او سوداګر له کراچۍ بندر نه خپل توکي په اسانۍ سره نشي لیږدولی. ستونزه په انوایس کې ده، یعنی د پاکستان حکومت زیات شمیر مواد چې په هغې کې ټایرونه دي، دوایي ده، برقي سامان الات دي، غوړي دي، بوره ده، دغه شیانو باندې تر 300 څخه والو تر 650 پورې د دې د ډیټا بیس انوایس زیات کړی دی. دا کار د پاکستان لپاره هغه د بین المللي اصولو د سره مطابقت نه لري. هیڅوک حق نه لري چې زما انوایس ما څخه واخلي. بل خو د سوداګرۍ او پانګونې خونه وایي چې پاکستان په کال کې 2 میلیون ټنه تازه میوه او خوراکي توکي د افغانستان له لارې د منځنۍ آسیا هیوادونو ته لیږدوي او نوي محدودیتونه به د دواړو هیوادونو ترانزیت او راکړې ورکړې ته زیان ورسوي. و همچنان از آسیای میانه گاز میرن، تیل میرن و همچنان پخته میرن، مواد خام و آهن و بعضی چیزهای المونیم و دیگر مسائل انتقال میکنن، خودشان هم ضرر میکنن و آسیای میانه هم ضرر میکنن. اخوا د صنعت او سوداګرۍ وزارت ډډ ورکوي چې د اسلامي امارت استازي د دې ستونزې د حل لپاره اسلام آباد ته تللي دي. تجاره ما او سکتور خصوصي ما فشار وارد نکنن. در غیر از او ما مجبور هستیم که سر راه های بدیل فکر بکنیم. سر راه های بدیل فکر بکنیم و انشاءالله که ما کوشش داریم نماینده های ما رفتن امروشان صحبت دارن به زیترین فرصتی مشکل حل شد. افغانستان له چین، مالیزیا، اندونیزیا، هند او اروپایي هیوادونو خپل توکي د کراچۍ بندر له لارې واردوي او اسلام آباد په ځلونو له دغه بندر نه د افغانستان د توکو د ترانزیت پر وړاندې ستونزې راولاړې کړي دي. درنو لیدونکو همدې سره مو لمر کې خبري ساعت پای ته ورسېد. خو په تلو نیوز کې تر لږ ځنډ وروسته دوام لري.